چې کراچۍ ته ورسېدې سهار وزر رابطې وکړې هغو په دې لاړل چې موږ به لاړ شو هلته کې به په هغه زموږ هغه کمنیا یاګانې چې دي زما مامیګه پلار ماماګان مامیګانې چې دي هغه چې کوم هلته ناستې دي چې موږ به د هغو سره کېنو وبه جاړو هغو په کورونو کې چې هغو ونوتل څوک نه وو ګاونډیان ناستو چې ونوتل وي په دې کور کې څوک شی که نشته هغو ورته وي چې څوو ماشومان او لوی ادېشتي همړه دي او کوم چې دي دوه درې په هسپتال کې دي زلاله ګاونډیان ناستو هغه هم ته هلته څوک جړالو دا ظلم یوازې د پښتون سره شروع دی که د پنجابي کس دلته راځي موږ دغه سره ظلم وکړو نو هر سړی به دا خبره کوي چې پنجابیانو سره ظلم وکړو پنجابیان یې مړه کړو موږ د یو سړي سره ظلم نه کوو د هېچ چا موږ قتل نه کوو خو دې حکومتو دا نااهله حکومت دومره زیاته کړی دی چې دا یو دا کس دی نشي نیوی دې حکومت څله کوي دله پکارې ته استعفا ورکړي ځکه چې دا څوارلس کسان د یو کور نه څوارلس کسان داسې بلونه ماشومان چې د هغو په مخ باندې د جنډو تصویران هم اوس موجود دي فیسبوک تاسو وګورئ دا افسوس مقام دی او دا حکومت په دې باندې خاموش دی چې یاره که دا کسان ونه نیوی شو نو موږ به په غټ احتجاج باندې مجبوره کړي او موږ به بیا روډونه بند کړو خو دا موږ نه غواړو چې یاره موږ د قانون خلاف وکړو موږ قانون په لاس کې والو ما چې کوم آیت ولوستو الله په هغې کې فرمایي من قتل نفسا بغیر نفس چاچ یو نفس بغیر د نفس نه قتل کوم چې دې قاتل نه و پدل چا څه پوری نه و فکأنما قتل الناس جميعا دا داسې د ټول انسانیت چې قتل کوم دا ټول انسانیت قتل دی چې یو سړی په یو لاس ونهسي په لسو نه سي په څوارلس شهداو باندې لاس دی بیا به د ټول پاکستان هم ماسره نه کوي او په ټول انسانیت باندې هم ماسره نه کوي دا ناسور دی د معاشرې او دلته چې څومره خلک ولاړ دي دا اول د ازخیل د جنکخیل د متورزي د مدین بارین د دې پښتانه دي د هغې نه بعد چې دی هغه د نورو پاټیانو او د هغې سره د هغو تعلق دی ملګرو دا کم عمل چې شوی دی دا نه په مسلمانۍ کې شته او نه په انسانیت کې د دې چې موږ څومره په شدیدو الفاظو کې د دې احتجاج وکړو هغه کم دی خو ملګرو زما چې دا هنر خوب دی او په دې ټایم کې موږ دغې شهیدانو ته څه ورکولی شو هغه یوه اجتماعي دوا ده پکار دا ده چې موږ ټول یو پیره الحمد و درې پیرې قلهو وایو او د هغو په حق کې دعا وکړو داسې په هټۍ سره هم یم چې د هغې په مرکز کې هم حکومت دی او په دې صوبه کې هم حکومت دی او بیا د دې علاقې ایم ایل ای صاحب چې دی هغه زما تره دی دا پرونه چې دا حادثه شوې ده د هغه سره زموږ باقاعده په هغې کې رابطه ده او هغه د هغې ځای چې کوم ایم ایل ای دی رفیع الله هغه صاحب ته نوم دی د هغه سره په رابطه دی چې ته به نن ځې دې خلکو ته به لاسنیوی کوې زموږ هلته چې کوم مریضان پراته دي په هغو کې اوس هم د بمارو او د دې هغه چرې دي د هغې ډېر غټ دغه دی چې په سیول هسپتال کې د هغو د تکلیف د ختمولو څوک نشته په هغې حواله باندې هم زمونږ هلته مشر دی نادر خان صاحب چې زموږ سره د ټلیفون رابطې هم دي او د هغه سره هغه په رابطه کې دی زمونږ وزیر اعلی صاحب د دې خبرې نه خبر هم دی او هغه پرون یو خپل یو بیانیه هم جاري کړې ده خو زه دلته نه د سند حکومت ته دمکیاري ورکوم
نه دا صوبی دی تور کوم او نه دا مرکز دی تور زد سوال کوم او مینت ورتا کوم کہ میرا بانی وکای جی ندی خلقو سرم لا دارو دا ذمہ داری دا چخبر و عوامو تا تحفظ براهم خود دغا دا سند حکومت پا تحفظ ورکوالو کی ناکام شویده ویما چون دا اگست دا خوشحالی ورز دا اغیز من پا غم کی بدر اکرا منگا نن غم منزو خوشحالی نشو منزره او چی ترسو باری دغا دشتگرد دغا ظالمان نگریب تار کری نمانگ با یومی سوگ مناو هم من با 14 اگست نمانو تیک تکنم زمان ما شما یه بی پا بیدردی سر وجلی دی بم نگسه ده ده کم زمی رویگی با هر دکان که بم می رویگی خرک بیرانی ده خلق و کورو ده و گانو ده بگذاری بگونا ما شما نو زنانه با وجنی ده کم انصاب ده ضرور زمان گا ده دی رومو زمان ده دی خویان دو زمان ده ها گلانو ما شما نو چې دغې په مخ باندې د پاکستان هغه ښایسته شنه او سپینه جنډه چې کوم ده هغه د محب وطن یو زبردست هغې اظهار کړی او هغې په مخ باندې وي او هغه شهیدان شوي دي. زه په دې موقع باندې مې اپنی پوری نیشنل میډیا جو ہے جس میں ساری تقریباً ساری چینلز شامل ہیں اس کو اپیل کرتا ہوں اس وقت خواذخیر کے عوام کی جانب سے کہ کسی نے بھی ہماری ان بھائیوں کا آواز نہیں اٹھایا ہے. ہم اپیل کرتے ہیں یہاں کی صحابی برادری کی طرف سے, یہاں کی عوام کی طرف سے, یہاں کی تمام سیاسی قائدین اور کارکن کی طرف سے کہ ہمارے بھائیوں کی شہادت چونکہ شرفاؤ قانونی میں ہوا ہے اس کی آواز اٹھائے, اس کی مظلومیت کی آواز احوالوں تک اٹھائے. سڑے مزدوری دفعہ راٹھی پخپل وطن کی مزدوری میں راوی گی اب سڑا لار چیز اپو ڈوڑی دا پار آج مزدوری کئی داگا بچان داگا والا داگا ٹول آگو سرائی داگو سرائی جکم عمل ہوشو نسا خودے پوئے گا ماں چی دا سخص ماں انسانو داولی وچو زنانا ماں شمان چی داگو جنڈی وہ مخور ماں نے برتیویر ندتی انتہا دا لگا شوی دا ننجی دا کم خلق تا دورا خنشیوی دا زمونږ مطلب دا په هغه ماشومانو په خفګان کې موږ راغونډ شوي یو. الله دې د هغو نه د هغو خاندان نه دړه صبر ورکړي. تجدر آمدن به حکومت درجې نه روبسن غواړي. خو زه په افسوس سره وایم چې پوښتنه وروره ته به کله راپاڅې ته خو که کله سیاسي معامله وشي نو وایي پوښتن واده کېږي. من څوار لستر نه یو خاندان څوار لستر نه یو خاندان چې چا دې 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 نو رزق به آرام نه نه خړلې او پښتنه ته وځي ته به کله پاتې دې نه لاوا وزیر اعظم دا چیف جسټس ته وایو چې تاسو د انصاف د اتنې به کله راځي تاسو دې راکمې تلیز باندې کړي دا دا لوګانو د سبتۍ لپاره دي لیکن فوجی راگے تو پوہا یا پانا پوہی زمان سر زیادے ہو زمان گا جیدادو ننیشی چی ست تکلیف تے زمان دے قوم ترشی زمان قوم کبا کراچے کے لئے با تکلیف کرے زمان قوم کبا پنجاب کے لئے با تکلیف کرے او دا زمان دا قوم یو خاصیت تے اسلام سر رتول مین را چی با ہر تکلیف پا نوی چی انا للہ و انا الیہ راجعون خوزو ذمہ دارو تا دا یو اطلاع رسول چې کوم خلک چې دومره صابر وي نو که دا راوګرځېده او د صبر امتحان ختم شو
نده دو زور بیا لکه تاسو ولې په افغانستان کې او د دې ځخین په غم کې چې برابر شریک شو مونږ دې خپل ځان راوړو زمونږ یو کوتره سو بي ځای وژني د قسم باندې چې د شپې خو بولزي دا انتهاء ظلم شه دې د ظلم انتهاء شو دا از جانو خلق دا باور ورکو چې زمونږ د ځخین چې کې چې سومره خلق دي کله دې زه حل ونه شو ظالمان مونږ نه شو مونږ بیا هم ستاسو سره وګ بوګو ولاړ یو چې سره هم تاسو کال کو ان شاء الله مونږ ستاسو سره د دې په بازار کې په کې کې په کوم ځای تاسو د احتجاج ریکارډ کوي زمونږ د خپل ویل پیر سوسایټي چې کومه د مستو سره وګ بوګو ولاړ